په افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندوی ماموریت یو نما وای د دوی د ماینپاکي همکارانو د افغانستان څخه باندې 3000 کیلومتر مربع ځمکه ناچاو د مهماتو او ماینونو پاک کړی ده. یو نما د غسرګندونه نن دوشنبه د ماینونو پر وړاندې د عامه پوهاوی د نړیوال ورځ په درشل کې چې د اپریل په 4مه منځل کېږي پر خپل ایکس پانه یا خپل ټوئیټر کړی ده. یو نما د غسرګندونه داسې مهال کوي چې د دوی د معلوماتو له مخې له 2000 افغانان چې ښځې او ماشومان هم پکې دي د جګړې د پاتې شوو توکو د چاودنو له کبله وژل او ټپیان شوي دي. ملګري ملتونه وایي په افغانستان کې لا هم ماین پاکۍ ته ډېره اړتیا ده. بلور ته په غزنی کې د طالبانو حکومت سیمه ای چارواکي وایي د ګیرو ولسوالۍ په زدرانو کلی کې د یو پخواني ماین چاودنې 9 ماشومان وژلې دي. د غزنی لپاره د طالبانو د والي له دفتره په خبره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې پیښه پرون ماسپښین شاوخوا 3:30 بجې شوې. وژل شوي ماشومان ټول د زدرانو کلی اوسیدونکي دي چې 15 تنه انجونې او 4 نورې هلکان وو او عمرونه یې د 4 تر 10 کلونو پورې وو. په غزنی کې د طالبانو چارواکي وایي دغه ماین د روسانو د وخت پاتې وو. د پیښې د څرنګوالي په اړه نور جزئیات نشته. په هرات کې د طالبانو د حکومت محلي چارواکو زلزله ځپلو ته لسګونه نور کورونه وسپارل. په هرات کې د طالبانو د والي ویان سر احمد الیاس پر خپل ایکس شبکه یا پخوانی ټویټر لیکلي په انجیل ولسوالۍ کې زلزله ځپلو ته اتیا کورونه وسپارل شول، خو دا معلومات نشته چې دا کورونه د طالبانو د حکومت د بودیجې لخوا او که د موسسو لخوا جوړ شوي. په هرات کې د تیر کال د اکتوبر په 1مه زورور زلزلې او وروستیو څو ټکانونو یې خلکو ته د سر او مال درون زیان واړوو. په 13 فبروري میاشت کې د ملګرو ملتونو او څو نورو سازمانونو یوې ګډې ارزونې معلومه کړه چې د هرات زلزلې څخه باندې 1500 کسان وژلي. هغو زلزلو شاوخوا 10000 کورونه په بشپړ ډول ویجاړ او 38000 نور سطحي زیانمن کړي وو. فلسطینیان وایي د اسرائیل پاوز په غزې تړانګه کې الشفا روغتون شاوخوا کې تر 2 اونیو عملیاتو وروسته شاتګ کړی دی. د اسوشیتد پرس خبري اجانس په حواله ویلي چې تر عملیاتو وروسته پراخې ورانۍ پر ځای پاتې دي. د اسرائیلي پوځیانو تر شاتګ وروسته سلګونه کسان نن الشفا روغتون ته چې د غزې تر ټولو لویه شفاخانه ده ورغلل او د روغتون دننه او بهر یې مړي وموندل. د اسرائیل پاوز سملاسي په دې اړه څه نه دي ویلي، خو دوی پر الشفا روغتون برید د خپل شپږ میاشتنۍ جګړې بریالي عملیات بللی دي. اسرائیل وروسته تر هغه پر غزې بریدونه پیل کړل چې حماس سخت دریځې ډلې چې امریکا او اروپایي ټولنه یې ترهګر بولي 13 اکتوبر میاشت کې پر اسرائیل په برید سره شاوخوا 1200 کسانو وژل او 250 شاوخوا نورې له ځان سره یرغمل کړل.